د امازون د غږ اداره کونکي وسیله الکسا اوس کولی شي ماشومان وهڅوي چې د خبرو پر مهال مننه او کور ودانۍ ووایي. د امازون دا کار د میندو او پلرونو هغه اندېښنې ځوابوي چې ګنې د ټکنالوژۍ کارولې ماشومان بیا ادبه کوي. سامسنګ د تلویزیون داسې شپږ نوي پروګرامونه خپره کړي چې د مجازي حقیقت په بڼه لیدل کیږي. په دې فلمونو کې د بروبوټس په نامه تنظیه فلم هم شامل دی. په دې فلم کې دوه برتانوي روبوټونه د نیویارک له پولیسو سره په مجازي نړۍ کې ګډ کار کوي. د ټکنالوژي په انویډیا کمپنۍ کې داسې نوې لارې چارې موندل شوي چې د الګوریتم یا شمیرو په مرسته تصویرونه جوړولی شي. په دې سافټویر کې داسې اټکل هم کیدی شي چې ویجاړ شوی تصویر به څه ډول ښکاري او څرنګه بیرته رغول کیدی شي. او بلاخره روانه اونۍ د واشنگتن په یوه موزیم کې روبوټ ډېر مهمه دنده پیل کړه. پوهیږي چې څه به وي؟ روبوټ چې پیپر نومیږي خلکو ته ښه راغلاست وایي، معلومات به ورکوي او آن سلفي هم اخیستلی شي.